बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स उम्मीद कोम चटोल बखैर वाजिद हाशमी संग जिता सब दराजों ऑनलाइन पे सु गटल मादे वीडियो स्टार्ट दी तरवसे पूरी मंगा पर बाइनेंस पर Amazon वर्चुअल असिस्टेंट कैनवा यानी कम तस्वीरान एडिट कॉल या वीडियो एडिट कॉल पदिमा मंगा वीडियोस शवी दी او په Amazon ورچوال اسسټنټ باندې یو ویډیوز دوه پاتې لري هغه به ان شاء الله تعالی اوس نیکسټ اپلوډ کوم نن زما کوم موضوع چې دا نوې موضوع ده چې موږ به ځکه ما ډیر زیات نوٹ کړل ما ته چې څونه میسجونه راغلي یا څونه کمنټ شو دی هغه چې موږ په Amazon باندې بیا شروع کوو یا موږ په Amazon باندې دا شی شروع کوو یا ډراپ شیپینګ شروع کوو په Amazon باندې ډراپ شیپینګ باندې به زم ویډیوز کوم خو هغه چې دی کنه هغه یو غټ پلیټ فارم دی یعنی دنیا په سطح دی نو داسې ډایرک موږ Amazon ته تلل نه دی پکار ټیک ده یعنی چې یو کس نه وي نو هغه ډایرک Amazon ته تلل نه دی پکار یعنی چې تا لامبو نه درځي او ته ډنډ ته ورودانګې نو مطلب ته بیا ډوبېږي ټیک ده نو زه وایم چې لږ تاسو مخکې د لامبو زده کوئ نو لامبو زده کول لپاره چې دا کنه یو ښه پلیټ فارم دی زموږ سره هغې ته موږ وایو دراز.pk په دراز باندې موږ کار شروع کوو دراز یو ښه دی د دراز نه ډېر زیاتې ښه روپۍ ګټلی کېږي یعنی زه دا نشم ویلی یعنی دا څه خلک په یوټیوب باندې دا وایي که نه هغه د خپل ویډیو دغه لپاره مطلب اټریکشن دپاره چې خلک زما ویډیوز ګوري چې تاسو د یوټیوب نه دا سوري د دراز نه په راتو رات تاسو میلیونر جوړېدی شئ نو نیور یعنی تاسو د Amazon نه راتو رات میلیونر نشئ جوړېدی تاسو به سټرګل کوئ ټیک ده یعنی دا 5-6 مهینې چې دي کنه دا تاسو داسې الی چې لکه مطلب دا تاسو بالکل دې لور کوئ چې تاسو چلې زده کوئ نو دراز نه موږ پیسې ګټو دراز نه ښکلې پیسې ګټلی کېږي په پاکستان ویب سایټ دی زموږ دپاره اساني هم ده یعنی په دې کې موږ ته نه د بارمرک د کارډ ضرورت شته د بینک د کارډ نه د بل څه نو بیا یا دا چې دا تاسو شروع کوئ په Amazon باندې نو لږ صبر وکړئ لږ تعامل وکړئ لږ حلوا وخورئ ټیک ده اول تاسو وکړئ دا دراز.pk باندې کار شروع کړئ اوس که چا تیری ویډیوګانې نه کتلي بره به د رایټ کارنر باندې به نوټیفیکیشن راشي په هغې کلیک کوئ تاسو به Amazon ورچوال اسسټنټ ته ویسي بیا چې دا بل کوم نوټیفیکیشن راځي دا به تاسو بایننس ته بوزي نو تاسو هغه هم کتی شئ ټیک ده نه زمونږ دا چې دا که نه دا د دراز.pk والا ده نو راځئ ایکچولي شروع کوو ښه د دې نه مخکې که تاسو زما یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی دا وجد هاشمي نوم باندې یوټیوب چینل دی په دې باندې تاسو بالکل تاسو سره پښتو ژبه کې ټول څونه هم فریلانسنګ ویډیوز دي یا تاسو آنلاین پیسو ګټلو چل دی یا څونه هم کورسز دي هغه به تاسو ته میلاویږي دا پکې پلی لیسټ دی چې تاسو کوم ګورئ بالکل تاسو په سیریل باندې پرتي نو ټیک شو اوس راځئ ایکچولي خپل کار له راځو چې ټایم نه ضایع کوو چې موږ نن څه کول غواړو دراز.pk دا کورس دی واجد هاشمي زما نوم دی تاسو ته کوم له خیره سره نو بسم الله الرحمن الرحیم لیټس سٹارټ ها کلاس نمبر 1 دی زمونږ ټیک ده په کلاس نمبر 1 کې ګوره دا فیچر موږ ډیسکس کول والو یو ټیک ده دا به موږ سیریز بای سیریز ویډیوز کوو یعنی 1 2 3 لکه څنګه چې ما هغه تیری کړل دا به بایننس هغه او د ورچوال اسسټنټ هغه یا د یوټیوب هغه نو هغه دې په شان دی به دا موږ 1 بای 1 ویډیوز کوو ګوره کلاس نمبر 1 کې موږ اول ډیسکس کوو چې ای کامرس گروث ان پاکستان پاکستان کې د ای کامرس گروث څنګه شوی دی ټیک ده ها اویلیبل پلیټفارم ان پاکستان ټیک ده دا به هم ډیسکس کوو وای دراز.pk ولې موږ له دراز.pk جوائن کول پکار دی دا به هم موږ ډیسکس کوو انویسټمنٹ ریکوایرډ به ډیسکس کوو بزنس ماډلز به ډیسکس کوو پای کې دا اف بی ډی دی ان اف پی ایس بزنس ماډل دی دا به هم ډیسکس کوو ان شاء الله تعالی موست پروفیټیبل کیټاګوریز به ډیسکس کوو ها document needed for account creation یعنی موږ له څه ډاکومنټ پکار دی چې موږ خپل اکاونټ جوړ کړو how to make your shop live یعنی خپل شاپ په ته لایو کې څنګه به دراز دا به موږ ډیسکس کوو ان شاء الله تعالی prerequisite for selling on دراز څه داسې ضروري شیزونه دي چې هغه موږ ته د دراز باندې د خرڅولو لپاره پکار دي دا به موږ ډیسکس کوو ان شاء الله تعالی نو دا به زه تاسو ته یم چې په دې کې څونه ما کور کړو هغه په ویډیو نمبر 1 کې شي بیا په ویډیو نمبر 2 کې دا نور زه ډیسکس کوم دا ټول به زه ډیسکس کوم بیا به په دې باندې به زموږ پوره اوږد سیریز دی دراز چې دی دا ډېر زیات غټ مطلب لکه موږ له ډېر زیات ویډیوز پکار دي چې تاسو پې پوه شئ ها راځئ ایکچولي شروع کوو چې خپل اولنی سلایډ ته لاړ شو اولنی کوېسچن چې زموږ دی ای کامرس گروث ان پاکستان دا ډسکس کوو بسم الله الرحمن الرحیم ای کامرس گروث ان پاکستان Pakistan is the 46th largest market for e-commerce in the world with the revenue of US dollars 2 billion in 2019.
पाकिस्तान چې دی کنه د دې کې ای کامرس گروث دا دی ګوره 2019 زم واس 22 دی ګوره 22 دی ما سره دا نور ډیټا نو ما په انټرنیټ کې هم سرچ کړه اوس مطلب ډیر رالي څه کم رالي نو ما چې دا کم ویلډ دا نو دا به تاسو ویم ټیک ده 2019 کې ګوره تاسو اوس ګوره 2 کال نور شوې دي چې سونه بشوي دا پاکستان چې دی دا 46 لارجست مارکیټ دی په دنیا کې صحیح ده یعنی 46 وا لارجست مارکیټ دی ای کامرس په دنیا کې او په 2019 کې ته 2 بلین ډالر مطلب ریونیو راغلی و ګټه راغلی و کم خرچ شوی ټیک ده نو دا پاکستان گروث دی ها we are ahead from Greece and Peru دا یو دوه ملکونه دی په یورپ کې موږ د دیونو مخکې ټیک ده یعنی موږ د غونو مخکې یورپ کې موږ د غونو مخکې ټیک ده high increase 101% and expected more than 146 and future په دې کې چې دا کنده 2019 خبرې کوم صحیح ده یعنی دا 146 په اوسم کراس کړای دی وای چې 101% په دې کې انکریز شو او موږ ایکسپیکټ کوو یعنی دا زموږ دغه د امید ده چې دی به 146% په فیوچر کې نورم تیزیږي نو وسته شوی دی ټیک ده دا تاسو زوړ کم دغه چې دی ویلټ کم زما سره کم ډیټا چې دا پاغې لګیم ټیک ده ها کوېسچن نمبر 1 زمون کلیر شو ټیک دا واز زمون اویلیبل پلیټ فارم ان پاکستان دا کلیر کو ټیک دا ها اویلیبل پلیټ فارم ان پاکستان په پاکستان کې کم پلیټ فارم چې دی هغه اویلیبل دي هغه کې اولنې چې دی کنه هغه دراز دی لیټس چې دا تاسو اکچولی وخم دراز ٹھیک دا Daraz.pk Daraz دراز ما سرچ کو ګوره دا بس ټاپ راشي سوري سټیټس نو Daraz.pk دا راغی دا یو غټ پلیټ فارم دی ګوره ولنې پکې دا دی ټیک شو په دې باندې سون ارس خرڅيږي دغه سټیټس چې دا اوس ما کم سرچ کړو دا غیر ته زموږ مخکې ته ټیک ده دا تاسو ګوره یار یو پروډکټ بل د فروتي pack of 12 different color lipsticks mac of lipsticks یعنی دا هم خرڅيږي ګوره په 293 روپۍ دی دا ارس سره دلته اویلیبل دی دراز دی ټیک شو ها دویمه زموږ سره TCS یو دا وسم یو خو پلیټ فارم دی نوې راوته خو په دې کې مسلې راغلي چې سیلر ته دیو پیسې نور کولی یعنی سو مطلب سو پرابلمز ورغلیو نو وس ډیر زیات خلک دا نه استعمالي ګوټو دا یو خو ویب سټ دی ګوټو لیټس سرچ دا غنا چې ګوټو سکے سوري ها ګوټو G O go to.pk د چې دا کنه ګوټو دا هم ډیر زیات خو ویب سټ دی خو د کې څه شي چل شوی دی اوس نوې سیلرز نه ایکسپټ کوي یعنی ازاړه پکې دي او نوې نه ایکسپټ کوي شاید چې اوس شروع کړي خو اوس خلک قلار شي په دی وجه دي یعنی ډیر زیات نوې سیلرز نه ایکسپټ کوي نو تاسو دا هم ټرای کولای شئ ټیک درځه تاسو د پوهې د پاره دروړم یعنی چې تاسو سونم مارکیټ پلیسز ټرای کوئ دونه به تاسو ایکسپیرینس کیږي کبه تاسو امیزان ته لاړ شئ تاسو مسله نه ټیک دی انټرنیټ لګ سلو دی په پاکستان کې څه شي تیز دی نو دا ویټ سنسټیو ټچ هاي دا ار سره په مطلب اویلیبل دی په دې باندې دا به تاسو سرچ کړئ ټیک دی ها market.pk دا یو خو پلیټ فارم دی ته مطلب شي انستاګرام هم یو خو پلیټ فارم دی یعنی زه خو خپل نه استعمالوم په انستاګرام باندې نن سبا خلک خرڅول کوي د ټولو نه خو چې زه کوم استعمالوم هغه د فیسبوک باندې ډیر زیات خرڅول کیږي تقریبا 3 4 5 6 گاډي او ما داسې اوس په دې کال کې خرڅ کړي صحیح ده گاډي ما فیسبوک خرڅ کړي دي ها داسې نور کم پروډکټ چې دي د زمونږ د هایکینګ او ټریکینګ زما هابي ده نو په هغې باندې هم څه پروډکټ پیزا آنلاین خرڅوم نو فیسبوک مسټ ټرای کوئ فیسبوک ور سره استعمالوي که نه په مخ یې ښکته بره کوئ او دا تصویرونه لایک کوئ او لایک او کمنټ او دغه شیزونه ته هم کار ویل یا پې د
سیاست خبرې کوي په پاکستان کې نور څه نشته، خو دغه سیاست خبرې نواز شریف دې طرف ته لاړ او عمران خان دې طرف ته لاړ، نو هغې نه لږ راوځئ. او فیسبوک چې دی هغه مارکیټ ایز ا مارکیټ پلیس استعمال کوي. ټیک ده، ایز ا مارکیټ پلیس او فیسبوک کې یو اپشن دی، په هغې به زه ویډیو وکړم چې هغه موږ څنګه استعمالو. واتساپ باندې هم خلک واتساپ بزنس راوتلی تاسو لیدلی دی که نه، نو پاکستان کې واتساپ باندې هم بزنسونه ډېر کېږي. اکثر به تاسو لیدلي که نه، تاسو نمبر ته ناشنا نه میسج راشي وایي دا چل وکړئ دا چل وکړئ، چې تاسو نمبر کولاو کوئ هغه واتساپ بزنس خپل ډیټیلز میټیلز یې ورکړي، نو دا زموږ سره اویلیبل پلیټ فارم دی. دراز به پکې موږ استعمالو. ټیک ده، راځئ اوس دې ته اوس وکړئ چې وای دراز ډاټ پی کې زموږ دریم کوېسچن و، وای دراز ډاټ پی کې چې دراز ډاټ پی کې موږ له ولې جوین کول پکار دی. ټیک دی، ها سوري چې دا زه لږ رینج کم. ها وای دراز ډاټ پی کې 5 million monthly active users، یعنی په دې باندې په میاشت کې 5 million monthly active users دی په دراز باندې. ټیک ده، لکه موږ ما تاسو د امیزون هغه ویلو کنه، نو امیزون کې څومره ډیر دی، بیا وسو ګوري پاکستان په لیول په دې باندې په دراز باندې ټول نه سیوا active users دی، یعنی په دې هغه سره خرڅول کوي. ها mean یعنی دې مطلب دا mean more than 10 lakh people are available for buying your products، یعنی لس لاکه خلک چې دي کنه په میاشت کې ستا پروډکټ اویلیبل دي چې والي، یعنی ته یو ښه اټریکټیو پروډکټ خرڅې نو لس لاکه خلک اویلیبل دي. ټیک ده، زه به تاسو پروډکټ وښیم چې کم خرڅول پکار دي. یعنی په دې کې موږ په امیزون کې چې دی کنه موږ په هغې کې هیلیم 10 او هغه کم ټولز چې دي هغه استعمالو، جنګل سکاوټ او هغه شیزونه استعمالو، نو په هغې کې موږ پروډکټ ګورو. په دې کې داسې نه وي، په دې کې د دراز والے چې دي که نه دوی خپل یو رساله شانتې هر کال کې دغه کوي، مطلب ویورز له ورکوي، وایي زموږ دا پروډکټ دونه خرڅ شوی دی دا دونه خرڅ شوی دی، نو موږ په هغه بیس باندې په دې باندې کار کوو. ټیک ده، نو تاسو ته اولنۍ موږ له دراز ځکه په جوین کول پکار دی چې په دې 5 میلیون خلک دي اکټیو یوزرز په یو میاشت کې، یعنی یې بیا مطلب د دې مطلب دا دی 5 میلیون چې 10 لاکه خلک اویلیبل دي. ټیک ده، 50,000 سیلرز دی په دې باندې. ټیک ده، اوس کېدای شي ښه ډېر شوي، دا زه اوس اوسنۍ ډیټا وایم لکه مطلب دونه زړه نه ده خو 50,000 سیلرز دی، یعنی که ته جوین کو 51 بشي. ټیک ده 501 بشي، نو دونه دی کېدای شي خاصې واشوي. مور دین 500 برانډز دی په دراز باندې. ټیک ده، یعنی 500 برانډز په دراز باندې شته، که هغه نیک دی او که هغه نایکی دی او که هغه ایډیډاس دی یا کوریو دی که نه په دې باندې شته. ټیک ده، نو موږ له دراز ځکه جوین کول پکار دی. ټیک ده، let's go further، یعنی و سټیټس درته وایم. سټیټس موږ له څه دي، تاسو چې موږ په دې کې پروډکټ چې دی که نه هغه څنګه دا کوو، لکه څنګه چې هیلیم 10 هلته موږ استعمالوو یا بل څه کوو، نو په دې کې دا چې دی ګورئ سټیټس د دې دا دي موږ دا معلوموو. ګوره دا دراز والا خپل یو کال کې یا شپږ میاشتو کې یا میاشت کې دی خپل یو دغه ورکوي، نو دوی وایي glance at numbers major contributors at the categories. ګوره ټولونه دا زیړ نه دی، دا زیړ لاین چې دی دا موبایل او دغه دی ټیبلټس وغیره دی که نه، خو دا ځکه نه دي موږ له خرڅول پکار چې موبایل او دا چې دي دا په دراز باندې له ټول نه غټې غټې کمپنیانې خرڅوي، لکه اوپو شو یا هواوي شو یا سیمسنګ شو، نو هغه خپلې کمپنیانې دي هغه په دراز باندې خرڅول کوي الریډي. که موږ خرڅو نو بیا لکه مطلب موږ ته لږ ډېر ګرانه پرېوځي، ځکه په هغې کې هغه زموږ وارنټي او دغه شیزونه راځي. نو دا دونه ډیر مارکیټ 62% مارکیټ چې دی که نه هغه چا نیول دی، هغه موبایل او دې د دراز نیول دی. ټیک ده، اوس ګورئ د ټول نه ډېر پکې بیا دلته دا څه خرڅېږي، ټي وي، آډیو، ویډیو، ګیمینګ اینډ ویریبلز. اوکې، یعنی 17% چې دا ټي وي، آډیو، ویډیو او دا گیمینګ وغیره دا کېږي په دراز باندې. 3% پې کیمرې خرڅېږي. ټیک ده، کمپیوټر اینډ لیپټاپس پې 11% خرڅېږي. ہوم اپلاینسز چې دي هغه 15% خرڅېږي. په ہوم اپلاینسز کې ما چې تاسو زه درته دغه ښیم، ہوم اپلاینسز چې دي که نه په دې کې ډېر زیات ښکلي شیزونه خرڅېږي، زه په خپله هم په دې کې کار کوم. نو ہوم اپلاینسز کې بہت یعنی ډیر زیات سامان دی. که زه تاسو ویم که نه نو نن سبا دا په ټاپ باندې څه خرڅېږي، دا کورونه نه دي بیډ شیټ او دا شیزونه دا ډېر ښه خرڅېږي، یا دا ډیجیټل کم شیزونه چې راوځي هغه اکثر تاسو په ټیک ټاک ګورئ هغه ډېر ښه خرڅېږي. دې خوا لږ ټپس فار stocking سینګ. Do you know that more than 1 million mobile covers were sold last year during 11/11؟ تاسو چې ما ویلې په دې تیر کال کې وایي more than 1 million موبایل کورس په دراز خرڅ شوي. ښه دا به اوس تاسو ته مطلب لږه ناشنا خبره ښکاري. نو 11 کم سیل چې لګي تاسو ما وویل په دراز باندې، په هغې کې په تیر کال کې
1 میلیون نه سیوا د موبایل کورونه صرف خرڅ شوي، د موبایل دا کورونه نه دا، نو دغه په هم تاسو خرڅولی شئ. ټیک ده، دا اوس تاسو ته یو مطلب کلو میلاویږي. ها د لاندې د ګورئ during November and December more fans and coolers are demanded on Daraz compared to offline market. ګوره په نومبر او دسمبر کې چې دي کنه وای د ټولو نه سیوا سخر شوي دي فینس کولرز او نور داسې مطلب دغه چې اے سی وغیره دا شیزونه خرڅ شوي دي د آفلاین مارکیټ نه سیوا په دراز باندې خرڅ شوي دي. ټیک ده، نو دا هم تاسو ته یو کلو میلاو شو، تاسو دا هم خرڅولی شئ. ها اوس نیکسټ ګوره نیکسټ ټیسټ په دې ډېر شی دي، صحیح ده. دا زه تاسو لږ اسې تاسو زه کلو در کوم. ټاپ 5 things پاکستان بای آنلاین. دا ګوره ټي شرټس پاکستانیان ډېر زیات آنلاین اخلي، لان کلوث ډېر زیات آنلاین اخلي، موبایلز ډېر زیات آنلاین اخلي، الکترونیکس ډیوایسز ډېر زیات آنلاین اخلي، او بیا دا فود ویر چې دي دا جنکۍ ډېر زیات اخلي. دا کم سینډلز وغیره چې دي دا جنکۍ آنلاین آرډر کوي. د کلوث کې هم دا لانز وغیره چې دي دا هم جنکۍ ډېر زیات آرډر کوي، او موبایل هم هغه آرډر کوي ځکه جنکۍ چې ډېر مارکیټ ته نه ځي، نو دا زیات تر د جنکو دا سامان چې دي دا آنلاین خرڅول ډېر زیات مطلب مفید دی. امید کوم چې په دې به تاسو دې ځای پورې پوه شوي. دې کې نور هم داسې ډېر شی مطلب ایرفورډس شول او سمارټ واچ شول. نن سبا په 2022 کې هغه په ټاپ باندې دی، ښه په دراز باندې دغه شیزونه خرڅول. که تاسو واړه ګورئ هغه هم دغه اخلي، چا سره سمارټ ګړۍ وایي دا ما دراز نه اخیستې ده، څوک وایي دا ما له پلانکي ځای نه اخیستې ده. نو آنلاین دغه شیزونه ډېر زیات ښه خرڅېږي. هغه کم رنګونه شول د جنکو او د هلکانو، هغه دا هر څه سره په دراز باندې نن سبا په ښه ټاپ کې خرڅېږي. نو امید کوم چې تاسو به په دې ځای کې پورې پوه شوي یئ. انشاءالله تعالی ویډیو نمبر 2 چې ده، ویډیو نمبر 2 هغه به زه په دې باندې کوم. باقي چې کوم موږ ته ټاپک پاتې شوي دي که نه، نو هغه موږ په دې باندې کلیر کوو. ټیک ده، نو د هغې پورې ماله اجازت راکوئ. د الله په امان.